دروجی بدی برکتی میاش کی کیو طرف تا سخلک په عبادتونو کی مشغول دی نو بل طرف تا سخلک داسې همشته چې اغي زمونږ نه زمونږ په فیسبوک پیج او واتس اپ باندې دا یو تپوس کی چې ټوپک مار دروجی نیسی چې دا خلک دا تپوسونه کی زم ما په مړ لور شوی نو خبر نه يم خو خبره خامخا خارختی خلکو د خاخانه کی خختک تغه کړي دا خیر کیو طرف تا سخلک بار بار زمونږ نه صداسې قسم تپوسونه کی نو بل طرف ته مونږ هم په خورو کی د خرغه خیرن خپ د خری په د خنزیر ته داسې زنجیر کوچ شل تاخه شل پټاخه شل د پاسه شل سپراخه نه مړه نو اوس زما دی خبري سره بس تاسو زین ته دا خبر راځي چې ټوپک مار د تاسو ابو جدو کې لګیا اي نو د دې جواب دادی ک یو طرف ته پنجابیان وای چې پټان جانے او رمضان جانے نو بل طرف ته پښتانه هم د پنجابیان دغه متل صحیح ثابتولو د پاره د رمضان د میاشتې داسې انتظار کی لکه خزی چې د بینظیر انکم سپورټ هغه درې نیم زره روپو ته انتظار کی خو خیر د روجی په دې میاشت کې زمونږ په پښتنو کې هم درې قسمه آغ ناشنا مخلوق راوزی د کومو د لاسه چې زما په شان خلکو ته د رمضان هر روجه یو نوی سبق او د 3GP بی غیرت یو نوی جی ایف سی یعنی زما مطلب د ګڼکپیانو فیوچر چنګړتوب را مخ کی کی کم چې زو استاد ته یو یو کاپ سره ککړ چی سره چوپړ او بی سره بامبر د بخت روان په قافله کې پکول والیم روجه خور د رمضان د میاشتې هغه پلید پیداوار دی کمه کې چې ښځه او سړی روجی ته په غرمه کې د ماښام تړکه لګي نو اوس په تاسو کې څه خلک خپله خپله شین شبړه شیطاني شومپړکه شمیلي بچکولو دپاره دا وایه چې ټوپک ماره ښځو ته خو اسې هم هر میاشت کې سور سوار خان هم د اور وځو دپاره سورسري لالی بابا ښکاري نو هغې روجه څنګه ونیسي نو نه بایي ښځې خو اسې هم ښځې خو د ښځو په نوم باندې درېیمه خپله رلو واله څه ګونګلو شړنګ سړو هم په دې میاشت کې ځان تسره کپڑا پا دین یا تخی چی دا خزو خو صرف ور وزی او زمان لسکم سلوی خورزی لرمون دا لیلا دا لک شوی لختی پشان لک لک کی گی زکا خو روجا کی داسی کی سم خلق دا خزو پا نسبت باندی دا وو پا زی دیر شروع جی خوالل حق پا حق اخپل خاتونی خاک گرنی خو خبر دیزی کی ختمی گی نا زکا چی پا دا براسی بانی تولا خلقو کی 95% آغا پری اپروت خلق راوزی کمو تا چی دا رمضان پا میاش کی خپلی شلکلیزی زڑی آغا بیماری را یادی شی دا کمی دا لاسا چی دی دا تیر شوی شلو کالو نه دروجی پخوا هم نی تیر شوی او هم دا وجه چې داسې قسم خلق خپل سرغو کې مرض هم د کینسر نه یو سوتر کم نه غنی خو خبره دی زی کې بیا هم ختمه نه دا زکه چې په دغه بداسس بے پرتوګا پراته غانو کې هاغه دوه مخې غان هم راوزی کم چې باتروم بیٹک پټو کې پټ پپټه دروجی سر پټ پټونی کې نو اوس زما دی خبری سره ستاسو زین ته به هغه دړې غولي کسان مخې ته راغلي کم چې دروجی په مازیګر کې هم دړې غول د پنجو په سر د ګولې په سپیډو باسي حالان کې دغه ټایم کې د یو روجدار په خوله کې دومره لالی نه چې هغه خارو تم د خارو په ځای خارې وي خو زه خیر روجدار خلک ته د داسې قسم خلکو په مخامخ غلطه کې هم د روجی د سختې فریاد نه کی ځکه چې دغه ټایم کې د دغه سټیزن روجه خور زین ته فورن دا خبره راځي چې مونږ د دینه سختې سختې خوړلې دي نو دا پکې لاسې دي اوس دې دې کې تاسو لکشان سوچ خپل آغا حرامی دوست تو کې کم چې په عام روزو کې خبيسو 420 شي او آغا صرف د رمضان په دې میاش کې ټوپې په سر او تسبیح اړول شروع کی نو تاسو دې په خوده قسم چې آغا انسان تاسو ته څنګه لګي نو د تاسو خو راته پته نشته خو چې کله زه یو خپل بی غیرت دوست د رمضان په میاش کې د فرښتو په لباس کې ووینم نو دا زړه مې غواړي چې زر واده وکم او اولنې لور هم دل راوړم خو چې کله رمضان په تیرېدو او اختر شپراشی او آغا دوست می واپس پا خپل غوزو باندی شروع شی نو دا واده فیصله کنسل کم او دازلو می غوالی چی دا خزی پزی هم دی پی دوم رکنم پاسم چی دا دنیا پا تاریخ کی پا اول جل دا سڑی نلور روڑم اوس دې ځای کې د نشیانو دا ټایټل کتو سره سخل کو تب خپل نسوار سیګرټ او سخل کو تب خپل نچوړې نچې را یادې شوی خو خیر تاسو ټول خپل خپل صفاتونه د ټوپک مار نه د اکوالیزری په شکل کې اورېدو د پاره د چیپل چمن خان په چمن کې د چنچړې په شلنګار کې اورېدل شروع شه ټوپک مار رمن نسوار مو کو نخیو نشي تو سب تو وډا ذلیل ہے کائنات ہاں جی تو سب تو بڑا ذلیل ہے کیوں جی ہاں ازل الازل تو ہاں
जलीला तो भी तू वड्डा जलील है। खैर पनशू की दाऊद शाह द एबालम यूनिवर्सिटी न आला तालीमी याफ्ता और फिलहाल पडेरानिस्तान की चीफ एग्जीक्यूटिव ड्यूटी कोल वाला फोडरियान होता। द काल यूलस म्याश्ती और द रमजान दामियाश प बाजार की बादरंग उलार बादरंग और बादरंग द्वारा यो शेखकारी खुद पोडरियान पबारक के बजे सिर्फ दाऊ एम चिदा आगे बखली खलक दे कयो तरफ तखपल रोजी ननी सी नुबल तरफ तनूर रोजेदार रमजान पदेमियाश की सहाग हाईलाइटेड बेगैरत नशयान नाउजी कम ची नस्वार सिगरेट या नूरी नशीख पल की और गुस्से और जोर दबल नउबाजी। खैर ददासी किस्म खल्क द पिशमनी आगाज द नशी न शुरू प नशा की शुरू और प नशा बांधे खत्मीगी और हम दा वजह ची ददा नशू प वजह दी बांधे नस्वारी पेरी सिगरेटी खा पेरी और चरसी द सहर दस बजो न की नास्तल शुरू की चिदागी दला सकल दी लांदी अगद बांधी और कल अगद बांधी और दी वरलांदी यानी जमा मतलब पद्वाड़ हालात की हम दी लांदी और हम पदी लांदी बांधी लबलबू लबा की दग लबलाऊ नशयान बांधी माजी गर्शी और हम दा टाइमी ची दीप माजगो की द नशी जरासीम हाग पतिंदक शुरू की हाग पतिंदक शुरू की यानी जमा मतलब हाग पतिंदक शुरू की चिदागी दला सदी बांधी द यो मुसलमान सलाम हम ब्यादा से बद लगी लक यो पुडरी ची जड़ाल पगवक की दा चगवाली चित पियो प्लस ओके हालान की हम दग नशयान दरु जमाती नबाद चिकल अजान द पवाशरूम की द पेरू खा पेरू और द चरसी चापुल नशी व रुखी जी और खजान रिलैक्स की नुकचरी ददी नबाद ददी नचादा तपोसु कुछ रोजा की द नशी दला सता त दुम्र तकलीफ ये नुत दा नशा वली के नु ददी जवाब बता सु तहाग टाइम की हम दाई बस दा जमन करे के उद्व दा कुछ पठा के जामुन कोई अश्वे खेर यार ददी वीडियो पा आखिर की जता सु तस्ता सु द फैदी यो इंफॉर्मेटिव चैनल MSN पो तासु ता सजेस्ट कोम कम की चितासु तब द दुनिया द नायाब सीजन बारे की इंफॉर्मेशन मिलावेगी नो सब्सक्राइब के लिंक इन द डिस्क्रिप्शन आओ कचरी द रमजान पदी वीडियो बांधे तासु जमादी खबर सर एग्री है नो प्लीज द वीडियो लाइक चैनल सब्सक्राइब और बेल बटन को जरूरी दा जरूर दबाओ के व्हाट आर यू वेटिंग फॉर सब्सक्राइब